اے مسلمانانو داسې عظیم پیغمبر د الف نه واړه د یا پورې هغه شان بیانوي. الف وایي د الله رسول محمد مصطفی، با وایي بانی اسلام محمد مصطفی، دا وایي تاجدار حرم محمد مصطفی، دا وایي صوت ولا محمد مصطفی، جیم وایي جلیل القدر محمد مصطفی، ها وایي حبیب الله محمد مصطفی، خا وایي خاتم الرسول خاتم الانبیاء محمد مصطفی، دار وایي د دوه جهانو سردار، دار وایي ذلک الکتاب محمد مصطفی، را وایي رحمت للعالمین، زا وایي د زمانې امام، سین وایي ساقیه کوثر، شین وایي شافع محشر، صاد وایي صادق او امین، واد وایي د ضعیفانو امام، عین وایي د عجم او د عرب ایمان، غین وایي د غریبانانو ایمان. ای مسلمانانو ځان وپېژنئ. د امت غم دي کوو په هر قدم دي کوو ستا یو رب خو نه دی